اشم پرتو وخت پټ کړه دې تبه او برباد کړه ماړه ته صبر وکړه ماړه نو دلته بیا نو ولې وکړه ولې ماړه تا هغه ته یو هغه نور ما خوا مخ کړه چې نور پرتو وخت نه کړي نو هغه مړه دا نو د ټولو ښکارې د خو ما خالي ده ته ویل دا نه ښکارې دو کومه چې دی په تاغه شي وا دې خوا ګوره خاموش خفان دې ما Ha, ha, ha.